بیا دې ایمان په حق لا بختنه وکړه زینو خلکو نه چې بختنه وکړي چې ته مؤمنی هغه وای هو چې ورته وای ایمان څه شی دی وای چې نه پوهیږم چې ورته وای د اهل سنت والجماعت څخه یاست وای چې هو چې پوښتنه ترې وکړي چې د اهل سنتو په نیز ایمان څه شی دی وای نه پوهیږم د اهل سنت والجماعت په نیز د ایمان په تعریف کې باید 15 شیان موجود وي په ژبه باندې خر کول په زړه کې عقیده لرل او د زړه او د اندامونو عمل او په یطاعت سره زیاتیږي او په نافرمانۍ سره کمیږي 15 شیان باید موجود وي اقرار عمل اعتقاد زیاتیږي او کمیږي په ژبه باندې چې د شریعت مطابق خبرې کوي خو په زړه کې باور نه وي عقیده نه لري آیا دا مؤمن دی څوک پوهیږي هر څه چې شریعت راوړی وي اقرار پرې کوي او وایي خو په زړه کې پرې عقیده او باور نه لري دا خو منافق دی په لوی اعتقادي نفاق سره دا به د دوزخ تر ټولو ژوره کنده کې وي ښه دویمه پوښتنه هر هغه څه چې شریعت راوړی وي په زړه کې پرې عقیده او ایمان لري خو په ژبه یې نه وایي آیا دا مؤمن دی یا کمزوري ایمان خاوند دی او یا د دوو حالتونو ترمنځ دی د کفر امامان په همدې عقیده وو فرعون په همدې عقیده وو ابلیس په همدې عقیده وو ابو جهل په همدې عقیده وو او دلیل یې د الله تعالی دا وینا ده او دوی ترې انکار وکړو او یقین کړو په هغې باندې نفسونه د دوی چې په زړه کې عقیده لري نو څه شي منع کړی چې په هغې باندې اقرار وکړي نو موږ وویل ښه 15 خبرې موجودې وي قول عمل عقیده زیاتیږي او کمیږي.